Fasad sadukadu ya niprika
قبر کې مخسرګن کاندي بیا دوي لکه پړک کې مخسرګن کاندي بیا دوي اسه تیز دې سکون رفتار د عمر عاقبت پد اجل په مقراض وشي عاقبت پد اجل په مقراض وشي پیوسته به مدام نویتار د عمر نه د کوره چرته زمون سفر کړم نه د کوره چرته زمون سفر کړم بے سفر میں غسیگی نار د عمر بیائیوار پا دنیا نشتا د رحمانا بیائیوار پا دنیا نشتا د رحمانا بہر چابا پی چتیر شیوار د عمر ان اللہ ملائکته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قابل احترام معزز مہمانان اعظام اور زمان اسلام کا زمون و عزتمند مسلمانانو دا آغرد مبارکی دی دکمو مبارکی دی احادیث مبارکہ لیر فضیلت راغلے دی چدا د ذوالحجې د میاشتې اوایل لس ورځې دي محترمو د دې لس ورځو ډېر فضیلت په حدیثو کې راغلی دی کوم مسلمانانو ته چې الله دار دې ور نصیب کړي او په دې کې عبادت ور نصیب کو دا ډېر خوش قسمت انسان دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل پټول کال کې د دې لسو ورځو په شان ته راځي چې عبادت په دې لسو ورځو کې وشي نو داسې لس ورځې پټول کال کې نشتا چاته پوښتنه نه وکړي د الله پیغمبره که یو سړی د الله په لار کې د جهاد لړ شي نو د عمل هم د دې لسورت عبادت ته رسیږي نبی علیہ السلام ورته فرمایل د عمل هم د لسورت ته رسیږي به دا هغه کس نه چې هغه جهاد کې وته او او جنگیدو او هغه زخمی شو شهید شو وینه تلاړه او سر ته کټ شو نو داغه فضیلت سیوا دی انور پر تمام کال کی یو رزنده سے نشتا چې داغه عبادت دی لسرز تو رسیږي نبی علیہ السلام فرمایل پدې لسرز کې چې څوک روزه نیسي یو روزه د لس د یو روزه د یو کال د روزو برابر ثواب لري او پدې لسرزو کې چې د شپې څوک عبادت وکي یو شپه عبادت د ليله القدر د شپې عبادت ثواب لري حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ام المؤمنین فرمائی نبی علیہ السلام ته چاوي یو ځوان ذکر وشو یو ځوان تذکرہ وشو په پلانې ځوان چې دنو هغه چې دا میا شروع شنو هغه روزه شروع کی
نبی علیہ السلام غزوان راوغوښته ورته ویل رښتیا دي چې دا میاشت شروع شي ته روژه شروع کړي وی او جی چې کله دا میاشت وخیږي نو د هغه ورځې نه زه روژه شروع کوم او دا 10 واړه ورځې 9 واړه ورځې روژه نیسم. نبی علیہ السلام ته دا ولې تا ته چا ویلي چې روژه نیسه؟ هغه سړی ورته وایي د الله غزوان ورته وایي د الله پیغمبره او د الله محبوبه دا غلس رضی چې په دې کې حاجیان صاحبان حج تراوتلی او دای په مینا مزدلفه کې په عرفات کې دعاګانې کوي جړاګانې کوي یو ډیر اوچت مقام د عرفات او د مزدلفې دی. نو زه په دې کې عبادت کوم او روجي نیسم دې دپاره چې الله ذوالجلال ما هم د هغې په دعاګانو کې راولي او الله پاک زما دا دعاګانې هم قبولې کړي. نبی علیہ السلام ورته وفرمایل بالکل ښه ووې تا ته به الله رب العزت د هرې ورځې د روژې په سر باندې د 100 غلامانو آزادولو ثواب درکوي، د 100 اسونو د الله په لار کې د ورکولو مجاهدینو ته ثواب درکوي او د 100 اوښانو د قربانولو ثواب به درکوي. او چې کله یوم الترویه شوه ترویه ویلی شي 8م تاریخ د دې میاشتې ته په 10م تاریخ باندې اختر وي 9م تاریخ ته عرفه وي او 8م تاریخ ته ترویه وي. نو نبی علیہ السلام ته وفرمایل د هرې ورځې په سر باندې الله ذوالجلال به تا ته د 100 غلامانو د آزادولو د 100 اسونو د الله په لار کې مجاهدینو ته د ورکولو او د 100 اوښانو د قربانولو ثواب درکوي. او چې کله د ترویې ورځ شوه یعنی 8م تاریخ شو نو په دغه ورځ چې تا روژه ونیوله د 100 په ځای باندې به د 1000 غلامانو د آزادولو د 1000 اسونو د الله په لار کې د ورکولو او د 1000 اوښانو د قربانولو اجر او ثواب درکوي. او چې کله د عرفې ورځ شوه نبی علیہ السلام ورته وفرمایل چې د عرفې پر ورځ د روژه ونیوله په 9م تاریخ نو د 1000 په ځای ورته 2000 یاد کړل 2000 غلامان آزادول 2000 اوښان د الله په لار کې قربانول او 2000 اسونه د الله تعالی په لار کې مجاهدینو ته د ورکولو ثواب به الله درکوي. دومره اجر او ثواب نبی او ورسره دا مو فرمایل چې الله ذوالجلال بتا ته د 2000 ذکر وکړه ورته وی نبی علیہ السلام ته فرمایل د یو کال چې کوم ستا په تیر شوی دغه تیر شوي کال د ګناهونو او یو کال د راتلونکي کال د ګناهونو الله تعالی معاف کولو ته سره الله تعالی وعده کوي چې دا به درته معاف کوي. د 2 کالو ثواب الله تعالی دغه درکوي الله به ته معافي هم کوي. نو عزتمندو الله ذوالجلال دې ورځ ته خصوصي فضیلت ورکړی دی ډېر برکت یې ورکړی دی ډېر اجر او ډېر اجر او ثواب دی پکې په دې کې محترم خواري او کوشش وکړي عبادت وکړي. روجي وست چا کېږي ورځې خو سختې ګرانه ده د روجي هم تاسو واورېدل ډېر لوی اجر دی. که روژه نی او ګرانه ده ځکه سیزن هم دی کار هم دی زمیندارو ته نور ګرانه ده نو که دغه ګرانه ده نو کم از کم عبادت خو پکې وکړئ خامخا ذکر پکې وکړئ او الله اکبر والا تذکره پکې ډېره وکړئ. الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد دا پکې خامخا ووایئ. او دا خو بیا چې ایام التشریق شروع شي د لوی اختر نه مخکې ورځ عرفه چې ورته وایي دا ورځې د سهار نه شروع شي نو هغه ورځ او د اختر ورځ او 3 ورځې ورپسې دا به د فرض لمونځ پسې خامخا وایئ او ځان سره مړ مه کوئ. یو ځل ویل واجب دي او په تیزه ویل واجب دي. مړ مه کوئ شرمېږئ ما تاسو په مجالسو کې په جلسو کې په جلسونو په احتجاجونو کې او د کرکټ په میدان کې نور لګو کې بکری کو باندې نه شرمېږئ. نو د الله په کور کې الله په نوم باندې بالکل بیا مه شرمېږئ
چې څنګه فرض کیږي او امام سلام ګرځي نو یو ځل په تیز आवाज باندې الله اکبر دا خو په تیز باندې وایي زنانه یې دکی دا په زنانه هم لازم دی چې فرض 4 رکعات فرض دی یا 2 رکعات فرض دی سار یا ماخام 3 رکعات فرض دی چې سلام وګرځوي نو خامخا دا واجب دی زنانه لپاره هم لازم ده چې هغه هم دا خامخا وایي او اکثر سړونه خو په دې نشي چې یو نه یې بل ته یاد نشي یو پتی دا وای نور ته یاد شي په زنانه خدان له کور کې مسکین هغه نه کله وته یادي کله یاد ني دې وجنه په کار دا چې هغه ځان ته د وسنه یو نه خکېږي په دې خپل جانماز او کوم مسله ځان ته یو کپڑا وګڼي یو ملګری راته دا مشوره راکړي ځان ته مخ ته یو کپڑا سه ټوټه وګڼي چې دا څنګه په مسله ودرېږي هغه ته ګوري او هوی دا خو رښتیا ما دې لپاره ګڼلې ده نو هغه به ته یادېږي نو دا واجب به نه پاتې کېږي نو فرض پسې خامخا دا یو ځل ویل واجب دي چې دا ووایي نو عزتمند دې ورځو فضیلتونه ډېر دي او بل دا چې په دې ورځو کې ځان لا چې چاله الله وس توفیق ورکړي د قربانای تنظیم وکړي ځان له صحابي غم وکړي چې چاله الله وس ورکړي دي نو ځان له صحابي فکر وکړي کله ساروي وګورئ او شروع جوړ وي په صحت باندې ټیک وي کلاس خو باندې برابر وي په وخت کر باندې برابر وي کمې به شی پکې نه تاسو ساروي وګورئ ځکه چې کم ساروي کې فرق وي پکې عیب وي نو هغه په قربانای کې نه کیږي د عمر خیال وساتئ چې 2 کالونه عمر کم ني اوخ چې 100 کال علی نو هغه لپاره 15 کال عمر دی وامیخه د دې لپاره 2 کال عمر دی کم از کم او ګډوره یا ګډوره هغه چيله کالالای هغه لپاره 1 کال عمر دی ها په ګډ کې دا اجازه شته کچره خساتل شوی او غټ وي سرب وي نو کله شپږو میاشتو یا د شپږو نه سیوای کله کال نه کمیم او چې د شپږو میاشتو نه سیوای نو په هغه باندې بیا قرباني کیږي نبی علیہ السلام فرمایل صحابه او ویل بيد الله پیغمبر په قربانای کې زمونږ د پاره سړي نبی علیہ السلام فرمایل سنت ابيكم ابراهيم دا تاسو د پلار د نیکو د حضرت ابراهيم عليه السلام سنت دي دا صحابه ورته د الله پیغمبرانو هغه سنت دي موږ د پاره پکې الله صحیح دي موږ له الله ذل جلال په دیوان سره کوي نبی علیہ السلام تو فرمایل د هر وخت په بدل کې الله ذل جلال د دې ساوي په بدن باندې چې کم وخت دی د هر وخت په بدل کې الله ذل جلال بدل یونی کی درګي صحابه ورته وی الله پیغمبر علیه الصوف کچره دا وړای وینو بیا بسنګ چلوي وړای خډيرا ځاتې د ګټ پرې د ګټ په بدل باندې دا وړای خډيرا ځاتې دا وخت خډیر ځات نری دی او ډیر ځات دی نبی علیہ السلام ته فرمایل کچره وړای وینو هم الله تعالی باتا د وړای د هر وخت په بدل کې الله تعالی یو نیکی درکې او نبی علیہ السلام فرمایل دا سار وی چې نو د الله تعالی و پرد قیامت باندې سره دخکرو سره د سو سره د سرمنه او سره د وړای او د وختو او سره د ټول بدن د الله تعالی استاد بتا د نه کای پتل کې ورچي تب الله تعالی د نه کای پتل کې ورچي او د دې هر وخت به الله تعالی استاد لپاره دار وخت په بدل کې بدله یو نیکی درکې نو تاسو او دایمو فرمایل من وجد ساعتن ایذ اسو کې داغو وس کې دجا قربانیو کې فلم یذخی او بیم قربانیو نکړه فلا يدخل مصلانا نبی علیہ السلام فرمایل دا سړی د منګ موزه ته ناراضي تیری جمعه ته موزه ناراضي د عیدګاه ته ناراضي چې وسه کې دا د قربانیو نکړه دې زمون موزه ته ناراضي دومره سخت خبره وکړه ډیر خلک دې اوس بلګیای کنه لکه مونږ تخپل په ټلیفون باندې سور وخت شروع ده په ما قرباني کیږي کنه کیږي
په ما قرباني کیږي که نه کیږي؟ یاره که د زړه کیږي نو پتا کیږي، او که د زړه نه کیږي نو بیا در باندې نه کیږي. دا د محبت او د مینې یو عبادت دی چې چا کې مینه وي په هغه قرباني کیږي، او چې په چا کې مینه نه وي نو په هغه قرباني نه کیږي. ځان له وجې مه ګوره په ما وایي دوره قرض دی او دوره مې دا دی دوره مې دا دی، نو په تا قرباني بالکل نه کیږي. خو که چېرې نن څوک مړ شو ته وله روټۍ بیا نه کې، که ته وله بیا چای نه وړې، نو د هغې دپاره خدای دا ونه وي چېرې زما په دې چم کې څوک مړ دي نو زه وله سار چای پراټه وړم که نه وړم، په ما کېږي که نه کېږي. هغې دپاره خو قرض رااخلې، هغې دپاره خو مثال هغه دپاره روټۍ کوي، دا د زولی روټۍ ده، دا به کول غواړي که نه کوم څه به کوم. او دې دپاره وجوهات ځان له وجې ګورې، یاره بس چې دومره وجې ګورې دې نه یې مه کوه. دا څه کار دی چې ته دومره ځان لپاره وجوهات ګورې او څه ګورې؟ تا ځان له په څه کې کمی راوستو؟ په تا چې قرباني نه کېږي نو په کار دی چې ته دې اختر له یو جوړه کپړې هم وانخلې، په کار دی چې ته دې بچو له هم څه ونه کړې، په کار دی چې ته په خپل نور ژوند کې هم څه فرق راولې. نو په غم کې دې فرق نه راولې، په خادای کې فرق نه راولې، په خپله خرچه کې فرق نه راولې، په خپل خوراک کې فرق نه راولې. قربانۍ دپاره تپوسونه کې نو ستا باندې کېدو نه کېدو عالم ته څه پته چې ته دې تپوس کې چې هغه پتا قرباني کېږي او که نه کېږي. دنیا مخلوق ته نښته دی، ما غوندې نه چې دومره تپوسونه کېږي دوام چې نورو خلکو نه د نورو علماو نه به څومره کېږي او که نه کېږي او که نه کېږي. ځکه نبي علیه السلام خو زمونږ شریعت خو دا مسله چې قرباني په چا کېږي په هغه خو لازم ده، خو چې په چا نه کېږي او هغه کوشش وکړو قرباني وکړه نو دا ډیره بهتره ده. ځکه چې نبی علیه السلام فرمایي د لوی اختر په ورځ باندې د قربانۍ برابر بل یو ثواب نشته. قربانۍ په ورځ باندې چې قرباني یو سړي وکړه نو په دې ټول کال کې که دی د دنیا خیراتونه وکړي، د دغه ورځ نه وروستو که چېرې دی د یو قربانۍ په ځای باندې دی اوښان حلال کړي هغه اجر ورته نه میلاوېږي. که دی د دنیا خیراتونه وکړي هغه اجر ورته نه میلاوېږي. نبی علیہ السلام فرمایي چې یو سړی قرباني کوي او څاروی راواچو په سټ په مرای ولا چاړه کې خو دا وری ښکله او د ده د دې بدن نه وینه ځمکې ته رسېده، د رسېدو د څاڅکي نه مخکې الله تعالی ټول ګناهونه دې سړي ته معاف کړي. دومره لوی اجر دی، دومره لوی ثواب دی، دومره الله تعالی دې له فضیلت او برکت ورکړی دی. نبی علیہ السلام باندې قرباني کېده، اخو د دنیا غربت او فقیرای ژوند تیر کړی دی، څومره ډېرې قربانۍ یې کړي دي. محترم الله ذوالجلال قرآن کې فرمایي لن ینال الله لحومها ولا دماؤها ولکن یناله التقوی منکم. الله وایي ما ته ستاسو غوښې او ستاسو وینې نه رارسېږي، ته چې کومه وینه توی کړې او ته کومه غوښه راواخلې، تا کومه غوښه وکړه او وینه دې توی کړه، الله وایي دا خو ستا شماله نه ده راغلې، ولکن یناله التقوی منکم، لیکن ما ته ستاسو تقوا او پرهیزګاري رارسېږي. ما ته ستا وینه دې توی کړه توی شوه، غوښه ته وخوره، په مالدارو یې وخوروه، په غریبانانو یې وخوروه، په خپلو خپلوانو یې وخوروه، په خپله یې وخوره. یاره دې کتابونو لیکلي که یو کافر لی ورکې هم پکې څه ګناه نشته، کافرو لی که ورکې هم پکې ګناه نشته. دې کې دا نشته چې د کړي ده او ده نه ده کړي، چې چا له ورکې نو ورکولی شي. هغه الله وایي دا ستا شوه، غوښه ستا شوه، دا زمانه ده، ما ته ستا تقوا او پرهیزګاري رارسېږي. نو عزتمندو د لوی اختر په ورځ باندې د قربانۍ امره ثواب بل په څه شي کې نشته. یو سړي قرباني وکړه په لاس 15 یا 20 روپۍ باندې ځان له قرباني ولیده، بل یو سړی د هغه مثال په طور 2-3 لکه روپۍ د خدای په نامه خیراتي ورکړې، دې قربانۍ ته هغه 2-3 لکه روپۍ نه رسېږي، څومره چې په قربانۍ کې ثواب دی. نو دې دپاره عزتمندو چاله الله ذوالجلال وس توفیق ورکړی دی او کوشش خپل کولی شي چې قرباني وکړي، ودې کې دا ډېر لوی اجر او ثواب لري. پته نه لګېږي بیا بل کال ته موږ رسېږو که نه رسېږو. بل داسې یو دور راغی، داسې وخت راغی د خلکو د ایمان کمزوري شوه، پیسه او لالچ ډېر زیات، پیسه ډېره خوږه شوه، لالچ ډېر خوږ شو. نو د پیسې د ګټلو لپاره خلک رنګ په رنګ دوکې هم کوي. نو خیال ساتئ چې
ځکه چې قربانۍ دپاره به داسې څاروي اخیستل غواړي چې کوم شریعت جایز کړی دی چې عمر یې 2 کاله وي دغه خو شرط پکې نه دی خو چې عمر یې 2 کاله برابر وي نو که چېرې اوس باندې خلک یې هغوی په دروغ ووایي وایي عمر یې 2 کاله دی وایي دا زما د کور ساتلی دی او عمر یې 2 کاله نه نو هغه ځان هم تباه کړه او د ده قرباني ونه شوه 2 کاله عمر کم شو چې د خپل کور څاروی 2 کاله عمر یې برابر و نو که غاښې نه وکړي نو هم قرباني به کېږي اوښ دی اوښه ده نو چې 15 کاله برابر کېږي به خدا پکې شرط دی چې عمر یې برابر وي دویم دا چې دې ته خیال کوئ چې په اندامونو باندې روغ جوړ وي که مثال په طور غوږونه یو شي ته د چا خیال نه او هغې دپاره کتابونو ډېر لیکل کړي دي چې دغه څاروی چې تا قربانۍ له اخېسته نظر یې وګوره که د یوې سترګې نظر یې برابر دی او د بلې سترګې نظر یې کم دی قرباني پرې نه کېږي خلک هر سړی غاښ ګوري سر خوړلی او نظر څوک نه ګوري نظر نه ګوري ګوره خره کې اخلي نظر ولا ګوري وایي دې باندې بوره وړم بیا ټکره ولا وایي چې خدای له څاروی اخلي د هغې دپاره نظر نه ګوري نظر ولا وګوره یو سترګه به ولا پټه کړه بلې ته ولا لاس وښودو چې سترګې وایي که نه وایي بیا بله پټه کړه دی بلې ته چې دا سترګې رپایي که نه رپایي او دام دا وایي که دې نظر یو کې برابر دی بله کې کم دی نو هم پې قرباني کړي چې نشته خو نه کېږي خو که کم دی نو هم نه کېږي چې 3 حصه نظر ته کم دی نو قرباني پې نه کېږي او چې 3 حصې نه هم لږ کم دی لکه 3 حصې نه سیوا شته او لږ کم دی بیا پې قرباني کېږي دا به سړی به لیبارټرۍ ته ځي که نه شګې هسپتال ته به یې بوځي چې دې نظر څومره کم دی څنګه کم دی د هغې دپاره کتابونو ډېر ښکلې طریقه ښودلې ده فقهاو له خدای ډېر زبردست نظر ورکړی دی وایي دا دې وږې کړی شي دا روغه سترګه وله ښکاره کړه او دا ړانده چې کومه نظر پکې کم دی دا پټه کړه څه پې ولګو داسې ویې تړه او واښه ورته خوځو لرې نه خو چې کم ځای کې دې هغه وښو ته خیال شو نو هغه ځای کې نښه وکړه او دې څاروي خوا کې نښه وکړه اندازه واخله چې دا څومره ځای دی بیا ولې دا روغه سترګه پټه کړه او هغه رنځونه وله ښکاره کړه بیا واښه خوځو نو چې تا هغه ځای نه راواوړې دي نو ګوره چې څومره مخکې راغلې نو چې دا ته خیال شو پوه شه که نه هلته غوږونه نه خلاصې ویې کتل نو بیا هغه ځای کې نښه وکړه نو وګوره چې د دې ړندې سترګې دا نظر دا په فاصله کې د هغه روغې نه څومره کم دی نو که چېرې 2 حصې شته 1 حصه نشته نو قرباني پرې نه کېږي او که 2 حصې شته او هغه 1 حصه کې هم څه حصه شته او لږ پکې کم دی نو بیا پرې قرباني کېږي انو عزتمندو نظر خیال ساتئ نظر ته ولا ګورئ وخت ته ولا ګورئ د کوم څاروي چې پیدایشي غوږ نه وي نه بعضې داسې څاروي چې غوږ یې وي نه نو په هغه قرباني نه کېږي چې پیدایشي غوږ نه وي په هغه قرباني نه بهرحال د الله ذوالجلال دپاره په دې ورځو کې دوکې دړیکې ډېرې کېږي نو د هغې ډېر خیال ساتئ ځکه دا دومره حد ته زمونږ ستاسو د ایمان ورسېده چې د 100 روپو دپاره مونږ ایمان غر کوو ځان غر کوو خو چې پیسې حاصلې کړو یو کس ما ته په خپله خبره وکړه وی ما څاروی واغېسته او کور ته مې بوته او هغې ورځ نیمه تېره شوه مونږ کټ کې داسې ناست یو څاروی وې ولاړ دی خوراک کوي وی دې رور ته مې ویل چېرې دا څاروی خو لکۍ خودی خو دا خو بل شان خودی هغه وایي چې څنګه خودی خو سمې خودی لکۍ هم خودو لکۍ هم څه چل شته وی ما ورته چې چل پکې شته ته وګوره دا خو بل شان خودی چې لړو لکۍ وله وکته زونډۍ ورسره په سټیپلرو یو ځای کړه نوره لکۍ وه او زونډۍ چې ته کساب نه راوړی دی هغې ورسره په سټیپلر باندې دغه کړی چې نیمېخونه ترې لر کړه زونډۍ ترې پرېوته لکۍ ډانډې پاتې شي دا ګوره د خپل دنیوي مفادو لپاره دومره ځان درکول دي داسې حد زمونږ د خپل بل کال چیلې خرڅ کړه چیلې خرڅ کړه په عمر لږو میله کې وکړه چا سره ولاړ دی لکه دا چیلې خرڅې او خرڅو قرباني پې کېږي وی او کېږي دا غاښ نه دي کړي وی غاښ یې څه کوي عمر یې برابر دی دا زما د کور چیلې دی دا ورور مې وایي ما ورته غلی غوندې غوږ کې وي چې دا خو ما پرون په چا خرڅ کړی و دا زما د کور چیلې دی ما ته پته چې قرباني کېږي بیا راته وایي چې زه مړه در وکشه خپل سمې کو زما کار مخ راوړه دومره حد ته زما ستا ایمان راورسېد د یو څو پیسو دپاره
زه آخرت غر کوم، ځان غر کوم، ایمان غر کوم، د بل تباهي کوم، بل له نقصان ور کوم، خو چې څو پیسې مې راوړي. چیني په کونه کې به څومره پیسې چې هغې دپاره هم زه ځان غر کوم. نو غرض دا دی چې د څاروي خیال وساتئ. بهتر قرباني د ټولو نه اوچته قرباني د ګډ ده، ځکه په د بدن باندې ویښته هم ډېر دي، غوښه هم ډېره قیمتي ده. د نورو څاروو کیلو په څو دی او د دې کیلو په څو دی. چې ګډ وس د چا کېده نو هغه له پکار دي چې هغه قرباني په 1.5 لاک باندې څاروی اخلي، د هغې په ځای باندې ځان له غټ ګډ واخلي، ښه ښکلی ګډ والي، د هغې اجر به ثواب به د دې نه ډېر وي. او بیا چې ګډ نه وي، ګډ پسې بیا دغه د بیزې لکه چیلی چې په عمر برابر ښکلي وي، او دې پسې بیا ځکه د دام نری غوښه ده او قیمتي ده، دې پسې قرباني بیا د سپندر ده، د غویین ده که چېرې دې کې ښکلی څاروی، نو دې فضیلت بیا د نور نه سیوا دی. او داسې ورپسې بیا د اوښ ده، ځکه اوښ هغه هم یو قیمتي شی دی، ویښتې هم په بدن ډېر دي او قیمتي هم دی. او بیا ورپسې میخین ده، زموږ په علاقه باندې د میخې او د سپندرې ډېر رواج دی، دواړو باندې قرباني کېږي، دواړو باندې کېږي. فضیلت د غویین سیوا دی. الله تعالی دې موږ تاسو صحیح توفیق د صحیح قربانۍ کولو را نصیب کړي. نو محترمو، دا مبارکې ورځې دي، په دې کې ذکر او اذکار ډېر وکړئ، تکبیرات پکې ډېر ووایئ، ایام تشریق کې ډېر تکبیرات ووایئ، او عزتمندو د قربانۍ پکې خیال وساتئ. کم سړي سره چې مثال په طور دومره مال شته، سره او سپین نقد یا کالې یا نقد یا په چا باندې قرض یا دکان یا د کاروبار سیزو، مثال د کاروبار څاروی، ځمکه، سډیرانونه یا څه چې د کاروبار شی وي، دومره یي چې د هغې قیمت 1.5 روپو ته 81,500 روپو ته رسېږي، په دې سړي باندې قرباني واجبه ده. نن سبا نصاب 81,500 روپۍ دي. یو دوره د مخکې دوره وي کېدی شي که په زرو کې څه کامیاب بیشي راغلی، او سلک سیوا شوی یا کم شوی هغه ځان له ده، یو دوره د مخکې ماندار راغستی و نو نصاب دوره جوړېده. چې مثال یو سړی دی چې هغه خپل نقد یې راواغستې، کالې مالې د ورسره هغې راواغسته، او په چا یې قرض دی هغې کو، په کور کې داسې سامانونه چې هغه ټول کال کې نه استعمالېږي، هغې ورسره یو ځای کړه، او د دې قیمت رسېده 81,500 ته، نو په ده قرباني لازمه ده. که په ده باندې قرض و، هغه قرض به ترې لرې کړي او چې باقي بیا دوره پاتې کېده، نو په ده قرباني لازمه ده. که نارینه دی هم او که زنانه ده هم، په زنانه باندې هم واجبه ده. که چېرې دې سره مال دوره دی، کالې دوره دی چې 81,500 خو یو توله چې نو هغه هم د لاګو نه سیوا ده. نو عزتمندو چې چا سره دوره او ستا پیسې تا سره ډېرې دي، تا سره کالې مالې هم ډېر دی، خو په تا قرض دوره دی چې که هغه قرض دې ورکړه نو دا کالې دې هم ختمېږي او پیسې هم دنه ټولې ختمېږي، نو په تا قرباني لازمه نه ده، واجبه نه ده. خو که چېرې ودې کړی شو او ودې کړه نو ډېره بهتره به وي، ثواب یې ډېر زیات دی، اجر یې ډېر زیات دی. نبي علیه السلام فرمایي په دې ورځو کې، په دغه د قربانۍ په ورځو کې د قربانۍ نه بهتره د ثواب والا شی بل نشته دی. نبی علیه السلام دا ډېرې مبارکې ورځې دي، دې کې قرباني کول شو او په دې کې ذکر اذکار شو، په دې کې عبادت شو. نبی علیه السلام فرمایي 4 میاشتې دي په کال کې چې هغې له الله تعالی فضیلت ورکړی دی، 4 ورځې دي چې هغې له الله تعالی فضیلت ورکړی دی، 4 ښځې دي چې هغې له الله فضیلت ورکړی دی، 4 سړي دي چې دی به جنت ته ډومبې ځي، دی له الله فضیلت ورکړی دی. 4 میاشتې کمې دي. نبی علیہ السلام فرمایل 4 میاشتې الله تعالی ورته ټول کال کې اوچت فضیلت ورکړی. دا کمی میاشتې دي. نمبر 1 د رجب میاشت او 2-3 ورپسې بیا چې کوم دي نو هغه ذوالقعده، ذوالحج او محرم، دا 3 واړه یو بل پسې لګېدلې. دا ذوالقعده ده، بیا ورپسې ذوالحج ده، بیا ورپسې محرم دی. ذوالقعده او ذوالحج او محرم یو بل پسې 3 واړه لګېدلې دي او رجب مخکې تېر شوی دی. دا 4 میاشتې دي ته الله تعالی فضیلت ورکړی دی او 4 ورځې دي چې الله تعالی ورته فضیلت ورکړی دی. هغه کومې 4 ورځې دي؟ نبی علیہ السلام فرمایي یو د جمعې ورځ ده، بل د عرفې ورځ ده. د جمعې ورځ دا سید الایام ده،
د ټولو ورځو سردار ده. په دې کې داسې یو وخت چې هغې کې الله تعالی خامخا دعا قبلوي، هغه دا ډېر مبارکه ورځ ده، د جمعې ورځ. نو د جمعې د ورځې احترام هم د خلکو نه لړ وته. الله تعالی قرآن کې د جمعې په باره کې فرمایي اذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. الله فرمایي کله چې د جمعې پر ورځ باندې د جمعې د مانځه دپاره اعلان وکړی شي، یعنې بانګ وویلی شو، فاسعوا إلى ذكر الله، شابین تلوارو کوي منډه وهئ د الله ذکر ته، وذروا البيع او پرېږدئ اغوستل خرڅول، کاروبارونه بس کوي، دکانونه بند کوي، کارونه بند کوي، هر څه پرېږدئ او شابئ اوس د جمعې مانځه نه ځان رسوئ. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض، او چې کله د جمعې مونځ شو نو الله وایي زه اوس شابئ خواره شئ، په ځمکه کې خواره شئ او ځان له چته څه رزق ولټوئ، حلاله روزي ولټوئ. دغه وجه نه فقها علما فرمایي د جمعې د مونځ نه پس چې کوم وخت یې په دې کې څوک کار وکړي نو هغه کار به ډېر بختور او ډېر مبارک وي. نو دویمه اول چې کوم دی د جمعې ورځ ده چې دا ډېره مبارکه ده. دا لږ وخت شو خلکو ذهن نه د جمعې قدر ووته. د جمعې پر ورځ به خلکو کار نه کو، د ساره نه به یې د ځان صفایي کوله، د جومات صفایي به کوله. جومات ته خو څوک ګوري نه یاره، اوس جومات ته خو څوک ګوري نه. دا دوه درې ماشومان دي زمونږ د چم کې، په خدای یقینو که دکه ماشومان دي چې دی دا جومات صفا کوي. مشر خو ته باید د خدای قهر پرې راپرېوتی، جومات له ګوتې نه وړي، دی خو خدای په سپینه ګیره شرمولی دی. د خپل کور صفایي کوي، د غوجلې صفایي کوي، د دکان صفایي کوي، د دکان مخې ته ځای لاره جارو کوي. خو دا داسې بدبخت او بدقسمت دی چې د جومات کې ګورې خپل ځان ته صرف چې دی سجده لګوي نیوله باندې په صادر داسې کي، نور د خدای کور کې صفایي نه دی ګوتې نه وړي. دا بدقسمته دی، دا بدبخته دی چې د جومات باره کې دی سوچ نه کوي. ځکه قرآن کې الله د جومات باره کې څه وایي؟ انما یامر مساجد الله من آمن بالله والیوم الاخر. خبر دا د بل نه ده، الله وایي بس یو خبره ده. دې تعداد د حصر وایي، دا علما ناست دي پکې، دی پې پوهېږي انما چې په قرآن کې چېرته راغلي انما، انو دا انما عادات د حصر، دې ته عادات د حصر وایي. عادات د حصر څه ته وایي؟ عادات د حصر دې ته وایي لکه دکاندار ته چې ګاه ودرېږي، دا شی په څو دی هغه ورته وایي دا وایي یو خبره ته وکړم، وایي چې یو خبره یې که نه چې بله پکې نه وي نو دا به درله کوم په 100 روپۍ. نو که دی ورته وایي چې یو 10 روپۍ راته پرېږدو نو هغه ورته وخاندي، وایي ما درته مخکې ویلي وو چې یو خبره به وي. الله تعالی وایي یو خبره ده، یو خبره ده بس، چې د جومات د صفایۍ او د ښکلي کولو خیال به هغه څوک ساتي چې ایمان پکې وي. انما یامر مساجد الله من آمن بالله والیوم الاخر. د جومات خیال به هغه څوک ساتي چې ایمان یې پکې، چې ایمان پکې نو دی به جومات کې جارو وایي. که خپله نه وایي او لږ کوي بچیه دا کار وکړه زه نشم کولی، زار شه ارمان زمونږ کاکا خدای دې مغفور مرحوم وګرځوي، په ناسته باندې په جوتو به هم نش ګرځېدی، انو پرلت دیواله او داسې ځان به راښکو او جومات به صفا کړو، هېڅوک به نه وو په جومات کې کول به. دا روغ دي دا اوس روغ. زه خپله کله خو که زه راغم مثال دی جومات ته چا راته خیال شي نو راده وکړي راپسې موږ، نو زه کله داسې څه ټایم کې په دې نیت چې دې منبر باندې دا خبره کوم نو بیا به راته ووایي چې ټیک کې په خپلې نه کې ماته وایه، نو زه جومات ورونه بند کړم او خپل کار وکړم، وایم چې خدای اجر راکړي، الله ثواب راکړي. په دې خاطر نو چې جومات کې یو سړی صفایي نه کوي، د جومات دته پته نشته چې بلب کم یو روغ دی کم یو سوی دی، د جومات دته پته نشته چې کومه بله بټن د پکي ده او کومه دغه پوه شوی دی ګډ وډ دی. دنه په خپل کور کې بټن نه پته دی چې شپه کې راپاسي او ورونه بند دي، شپه دننه پروت دی او تیاره ده، دې بورډ لراړي ګوته نه دی غلطه بټن وایي صحیح وایي. جومات ته چې راشي نو ټکه ټوکه وایي بې حیا تا ته جومات کې بټن نه ده معلومه، دا ستا کم ایمان دی، تا پیړه نه دی ایښی ځکه دې ټکه ټوکه جوړ کړي. بعضې سړی د جومات په کار کې کار نظر اندازه که چې ته به هندو یې که نه،
هندو به ځکه به پکې کار نه لري، که مسلمان وي ته به پکې کار لرو، خو دا به ته بیا ایمان کې به دې فرق وي چې ته پکې کار نه لري. ولې کار نه لري؟ صفایي کوه، سوترې کا، او د بلب خیالو ساته، د پکی خیالو ساته، چې کوم بې وخته بری هغه بند کا، چې کوم ضرورت ته کولاو کا، د دې خیالو ساته. دا د ایمان علامه ده، د ایمان علامه ده. او دا زنو محترمه که څوک وایي چې استاد یې داسې استاد یې نه وایي، الله وایي، د خدای بنده قرآن یې وایي، پیغمبر یې وایي. بهرحال یو ورځ د جمعې ورځ ده، نو په جمعې پر ورځ به خلکو صفایانې کولې، د ځان صفایي به کوله، د کپړو به کوله، او د جومات به کوله. دویم نبی علیه السلام فرمایل په ورځو کې دویمه ورځ دا د عرفې ورځ ده چې دا ډېره مبارکه ده، ډېره برکتناکه ده. د عرفې په ورځ باندې عرفات کې چې حاجیان ولاړ وي، محترمو دا ډېره اوچته ورځ ده. او دریمه چې کوم ده دا د لوی اختر ورځ ده، او څلورمه چې دا د وړوکي اختر ورځ ده. په کال کې دا څلور ورځې چې نبي علیه السلام فرمایل دا ډېرې برکتناکې ورځې دي. په ښځو کې ډېرې قیمتي ښځې څلور چې دي هغه کمې کمې دي. نبی علیه السلام فرمایل یو حضرت مریم بیبي ده، مریم ابن عمران، حضرت مریم بیبي. دویم آسیه بنت مزاحم زوجة فرعون، د فرعون ښځه آسیه بیبي ده، دا په ښځو کې ډېره بهتره ده. او دریم نبی علیه السلام فرمایل خدیجة الکبرى رضی الله، خدیجه بنت خویلد، خدیجة الکبرى رضی الله تعالی عنها، مور بی حضرت خدیجه، دا په ټولو زنانو کې اوچته زنانه ده. دې پس وروستو ډېرې بیبیانې د نبي علیه السلام تېرې شوي دي، خو دې له چې الله کم فضیلت او برکت ورکړی دی، دې چې نبي علیه السلام سره کم وخت کې مرسته او ملګرتیا کړې ده، دې چې کم مال په نبي علیه السلام قربان کړی دی، دې چې کم جان په نبي علیه السلام قربان کړی دی. نبی علیه السلام ته الله وایي الم یجدک یتیما فآوی ووجدک ضالا فهدی ووجدک عائلا فأغنى ومحبوبا ته هغه نوی چې ته چاته هغه نوی چې ته ډېر یو فقیر او غریب وي، یو روپۍ پیسه در سره نه وه، فاغنا نو الله تعالی مالدار کړې، الله ته مالدار کړې په څه باندې؟ د خدیجة الکبرى په مال باندې. خدیجې بیبي له الله ډېر مال ورکړی، چې نبي علیه السلام سره یې نکاح وشو نو ټول مال یې وله ورکوي، دا ټول ستا شو. نو دویم حضرت خدیجه، دریم حضرت خدیجه بیبي، یو مریم بیبي، دویم آسیه د فرعون ښځه، دریم خدیجة الکبرى، او څلورم فاطمة الزهرا، د نبی علیہ السلام لور مبارکه حضرت فاطمه بیبي. نبی علیہ السلام فرمایي وفاطمة سیدة نساء اهل الجنه، فاطمه بیبي هغه بیبي دا چې دا د جنت د بیبیانو سردار ده. ان دا فاطمه بیبي دیت الله تعالی دا څلور بیبیان الله غوړه کړې دي. په څلور سړو کې څلور سړي دي چې دوی بړومبې جنت ته ځي، او دوی ته الله تعالی ډېر فضیلت ورکړی دا کم څلور سړي دي. نبی علیہ السلام وفرمایي یو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی، یو نبی علیہ السلام دی، او بل نبی علیہ السلام فرمایل دویم چې دا سلمان دی چې دا د فارس نه دی، او دریم دا صہیب دی چې دا د روم نه دی، او څلورم حضرت بلال دی چې دا د حبشو نه دی. دا کسان دي، دا څلور کسان د نبی علیہ السلام ډېر اوچت صحابه کرام دي. حضرت ابوبکر صاحب ته وګوره، حضرت عمر ته وګوره، حضرت علی، حضرت عثمان ابن عفان ته وګوره. خو نبی علیہ السلام فرمایل دې څلورو ته الله فضیلت ورکړی، یو محمد رسول الله دی صلی الله علیه وسلم، او دویم سلمان فارسی دی چې د فارس د ټول فارس مشر دی او د فارس نه دی، او دریم چې نو دا حضرت صہیب رومی دی، د روم نه دی، اوس ورته خلک اټلی وایي، دغه اټلی نه دی حضرت صہیب رومی، او څلورم چې دی نو حضرت بلال د حبشو نه دی. دا څلور کسان دي چې الله دوی ته فضیلت ورکړی دی. بهرحال دا حدیث اوږد دی، خو په دې ورځو کې
یو ورځ د لوی اختر نبی اسلام یاد کړه او په څلورو میاشتو کې یو میاشت هم دا یاد کړه. نو دا د نو عزتمندو خیال وساتئ، عبادت پکې وکړئ، چاله وس الله ورکړی صدقه وکړئ، چاله وس الله ورکړی دی قربانای ځان له تنظیم وکړئ. او که چا وس نه کېږي او مثال په طور ځان لنډ تنګ کې قرباني وکړي نو دا نورم بهتره او فضیلت سیوا دی، ځکه چې هېڅ پته نه لګېږي چې بیا بل کال ته موږ رسېږو نه رسېږو. ګوره د رمضان کې ما دا خبره ډېره کوله، د رمضان نه تر اوسه پورې په دې منځ کې څومره دنیا رخصت شوه، څومره دنیا لاړه. نو محترمو څه پته لګېږي چې بیا به قسمت کې د چا یې چا. الله دې موږ ته صحیح د قربانۍ کولو توفیق راکړي. او ګوره دا مجیبه ده که نه چې خپل یو شي کې موږ کمی نه راولو، په غم کې په ښادۍ کې. اوس که در باندې ښادي راله نو ته به چرې استاد ته ونه وایې چېره زما مثال در واره واده دی یا مې د که نه یا د خورهي دی یا مې د رور دی، زما لوڼه دي، زما ښځه ده، زما خویندې دي او هغه یو جوړه ما نه غواړي په 3 زره روپۍ باندې، نو په ما کېږي که نه کېږي؟ دا به څوک نه وایي چې په ما کېږي دا جوړې که نه کېږي. نه دا کېږي که نه، دا به اخلم. نو چې دا به اخلم د قرباني مو وکړه که نه ځان له آخرت کې هم څه غم وکړه. الله دې صحیح عمل کولو توفیق را نصیب کړي. خدای دې پاک ورځو برکتونه مونږ ته را نصیب کړي. الله دې قربانۍ برکت او فضیلت مونږ ته را نصیب کړي. چې قرباني کوئ که نه بیا بله جمعه خو پکې نه راځي، څاروي واچوئ نو اکثر پکې مېلمانه دي ډېر. نو دا آیت کریمه دا خامخا وایي انی وجهت وجهي للذي فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمین. اور پسې نا بس دغه ورپسې نشته، زردې پورې دی. لا شریک له وبذلك امرت وانا اول المسلمین. زردې پورې دا آیت کریمه چاله ورځي دا وایي حال چې کله دې په چاړه راخله اللهم منک ولکا، خدای استانه استاد پاره ده. نو دا وایي چاله خدای توفیق ورکړی قرباني وکړي، ځان له توفیق درکړی خپل مور یاد کړه قرباني وله وکړه، پلار یاد کړه قرباني وله وکړه. تا سره ډېرې خوارۍ کړي دي، تا سره ډېرې قربانۍ کړي دي، اوږې په ځان تېره کړې ده او ته یې موړ کړی، ځان له زړې کپړې او تا یې نوي کړي دي، په ځان یې لوږه تېره کړې ده او تا یې درکړې ده. نو نن هغه محتاج دی، پروت دی، قور له تللی دی، یو قرباني هغه پسې ولېږه، ډېر لوی اجر دی. امام الانبیاء فخر رسول محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وستې کېږي د هغه په نوم باندې یو قرباني وکړه، ورولېږه د خپل ځان د طرف نه یو تحفه چې پر ورځ د محشر ستا دپاره سپارښت وکړي الله دا زما امتي دی، ما سره یې مینه کړې ده، خدای ده ته بخښنه وکړه، الله معاف یې کړه، سپارښت به دله وکړي چې وستې کېږي هغه له قرباني وکړه. او داسې دا لویه تحفه د خپلو مردګانو پسې که څوک دیږي لویه تحفه ده. نو دا آیت کریمه هغه وخت کې وایي اللهم منک ولکا، خدای ستانه او ستا دپاره دا. او چې کله چاړه دې پراخ کړه نو په خپل لاس خپله قرباني پکار ده، او چې کله خپله دې نه شوه کولی نو بیا خپلې قربانۍ ته ودرېدل پکار دي. یو خوا بل خوا مه ګرځه چې ته ووایه چې ما اجازت درکړې، اجازت نه ودرېږه، خپلې قربانۍ ته ودرېږه، په خپل ځان ورته وګوره چې ستا په لاس ستا په بل لاس نو ډېره بهتره ګڼې چې ملګری حلالوي نو ورسره ودرېږه او الله اکبر دا تکبیر ورسره ووایه. الله تعالی دې چې څه مسلې پېښېږي د علماو نه تپوس کوئ، کله کله ډېر لږ څه کې ګورئ نقصان وشي، بنده پوه نه شي، مسلې نه خبر نه او قرباني ځان له خرابه کړي. دا یو مسله په کیسه کال دام راله چې دوه ملګري یو ځای شي، پیسې یو ځای کړي، وایي زه په دواړه کسه عاجزان یو، موږ نه شو کولی په دواړه کسه به یو قرباني ونیسو. چې دوه کسه پیسې یو ځای کړي نو قرباني ونه شوه، چې کوم نور شپږ کسانو د هغې یا قرباني ورسره ونه شوه، هغه هم ځان سره جوړه کړه. د اومې حصې نه به حصه نه کمیږي، چې د اومې حصې نه حصه کمه شوه قرباني د ټولو ونه شوه. دی چې کومه حصه په دواړه کسه وکړل دا د دوه، یو حصه په دوه کسه شوه دا نیمه نیمه شوه، نو په دې وجه باندې دغه نورو شپږو ونه شوه. خپله کیسې که پیسې ویسې مه یو ځای کوئ، په یوازې یو حصه نیسه، بل نه پکې بل سره پکې ملګرتیا مه کوه. او یو غریب له پیسې ورکړې ځان له قرباني ونیسه، داسې وکړه خیر دی، ځان له قرباني وکړه.
خدا سے مکه و چې سبا یو کې سبا بل کې داسې په دې طریقه بهرحال داسې پکې ډېرې مسلې پیښېږي او د هغې تپوس د خپلو علماو نه کوئ چې یو عبادت بنده کوي نو د هغې تپوس خامخا پکار دی چې صحیح وشي په طریقه وشي نو دا ډېر بهتر دی الله دې موږ ته صحیح عمل کولو توفیق را نصیب کړي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین